د افغان تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه کیلې د سپینو خبرو خبرونه ته خره غلاست د سلواغي عدالويش پګوشتم افغانستان د پخوانی شوروي اتحاد د سره پاوس د ټول لښ پګوشتم کالج سره سمون لري روسیا وايي پر افغانستان د يرغل پر محل درد کړه نو غواړي بیا افغانستان ته خپل سرتیری واستوي روسان وايي چې افغانستان څنګه د پوځي حل لاره نه لري افغان حکومت هم په دې اند چې افغانستان کړکیچ باید سیاسي او سولې حل لاره پیدا کړي وړه هم د موضوع خپل درنو ملمنو سره تر بحث لاندې ونیسو زموږ سره په خبرونه کې مېلمانه دي محمد حکیم تورسان د سیاسي چارو کارپو حکمت الله حکمت د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د اسلامي ګوند غړی محمد حسن حقیار د حقوقي او سیاسي چارو کارپو خبرونه ته ښه راغلاست نخست اگر شما ارزیابی تان بگوین که زمینه چگونه مساعد شد که روسا به افغانستان آمد و چی باعث شد که روسا از افغانستان پس برآمد بسم الله الرحمن الرحیم با سلام خدمت شما و مهمانان میز کارکنان شما و بیننده های نهایت عزیز و گرامی ببینین زمانی که شوروی بر افغانستان تجاوز کردن چی عوامل باعث شد که این پلان 50 ساله ایالات متحده امریکا بود برای گرفتن انتقام از شوروی وقت بناهن تماما زمینه ها را چی از لحاظ بورس های تدریسی بوده و نظامی و ملکی زمینه را برای شوروی وقت فراهم ساخت تا یک تعداد از جوانای افغانستان بورس به شوروی وقت که ما شاهد هستیم که به او وقت و زمان بسیار تعداد کمی از افراد به کشورهای اروپایی و امریکا و بعض از کشورهای دیگه برای تحصیل می رفتن و اوجا اصلا هیچ زمینه را مساعد نساخته بودن و همچنان فراهم ساختن زمینی یک حزب به نام حزب دموکراتیک خلق افغانستان تا در افغانستان فعالیت سیاسی داشته باشه بناهن شوروی از این موقع استفاده کرده و توانست که در ارتباط با افغانستان حتی در وقت حکومت شاه و حکومت داوودخان نیز هیچ به حساب سرمایه گذاری کرده بود هم از در بخش نظامی و هم در بخش ملکی یعنی دیگر هیچ کشور تعهد نداشت در ارتباط با افغانستان و متحد نبود به خصوص کشورهای اروپایی و غربی تا در هیچ سرمایه گذاری بکنه و در ارتباط با سازی افغانستان یا ساختار افغانستان از لحاظ اقتصادی کمک بکنه بنان همی عوامل بود که باعث شد که شوروی به حساب افغانستان بیه و چه گناه آمد داخل افغانستان شد که پیشترم خدمت هست کردم که هی زمینه را خود ایالات متحده امریکا فراهم ساخته بود چون زمانی که ما از قطعات شوروی وقت صحبت میکنیم این قطعات شوروی وقت به شکل یک شبه داخل افغانستان نشدن که ممکن این تا دو ماه سه ماه آیسته آیسته نیروهایشان به داخل افغانستان شده بودن ولی ما شاهد همو وقت و زمان هستیم که هیچ یعنی شما اشاره میکنید ضرورت وقت بود که شوروی ها به افغانستان نه اصلا ضرورت نبود که شوروی به داخل افغانستان به و تجاوز بکنه و خواست هیچ افغان که وطن خود دوست داره و کشور خود دوست داره به شمول حزب دموکراتیک خلق افغانستان ای آرزو را نداشت که شوروی وقت به افغانستان به و افغانستان دوچار حکومت هم اگه بگوید ببینیم که دوچار چنین مشکلات های بوده باشه و پرابلم های زیاده بوده باشه در افغانستان و جنگ های داخلی هم به اون سطح نبود که مهارش توسط نیروهای هنبتی خودی افغانستان صورت نپذیره که شوروی در هیچ تجاوز کرده و این که به حساب پیشترم خدمت عرض کردم که در اون وقت جنگ سرد بود هر کشور میخواستن که دست را پیدا بکنن و اصلا موضوع
حامدن شوروی به افغانستان سر افغانستان نبود، اون مار کردنش و یا حامدنش به افغانستان اصل مقصدش پاکستان بوده. او به این مفهوم که ایالات متحده امریکا چون در ایران هم سقوط کرده بود و یک پایگاه نظامی که در وقت شاه ایران داشت که در حدود 40,000 عساکر امریکایی به ایران جا به جا بودن، او از هم پاشیده بود، بناه ناگزیر بود که ایالات متحده امریکا سرمایه گذاری های بیشتر به پاکستان کرد و شوروی چون از او حراس داشت آمد که تا بتانه از طریق افغانستان داخل پاکستان شو و همو پلان هایی که ایالات متحده امریکا بر پاکستان داره و میخواست که در حوجت که فعلا هم ما شاهد هستیم که از پاکستان استفاده های نهایت درست کرده و حتی ایالات متحده امریکا تا سرحد پاکستان اکمال کرد که امروز اونا بمب اتم دارن. تشکر خانم حکمت استاد فرزمون امغان کمتی که چه کاغلی تورسان اشاره درلوده چه تعهدات دروسی مرست علمی مرست برسون را لیگل او سرمایه گذاری پا افغانستان که باید زدش و چه روسان افغانستان ترش استاد فرزمون امغان پا هم دیر تکو بلن. بسم الله الرحمن الرحیم. حکمت الله حکمت ده حزب اسلامی جهادی غاله محترم کوربه د میز میلمنو او د تلویزیون لیدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله برکات وایم. زه یو خطر دی وخت دی تر دی سوال وخت خبره مخ کوم په دی دی دلوی دی دلوی پښتونستان راز دی دلوی پښتونستان راز د اسلامي نړۍ دی ویال ورځ دی په دی ورځ کرغیران واشی سور ایرغلګر تورمخه قاتلان لهکر په تیښته مجبور شول واشی کرغیران گروپی په سپین میدان پاته شو داود شرقی گروپ داود شرقی کپری مالی وپا چه لدوی سر وکر چه دا کسانی دا گروپ پریکو پا میدان بانی رالو خبری دیتا دیتا دی ورور خبری تا چه دیگه سی روسان تا روسان خو لغو مخ کی پا دی افغانستان کی پالت شروع کرده و کار کرده و کسانی تربیه کرده و یا کسانی زن غلامان کرده و یا تیرات کسانی پیدا کردی و پیده جامعه که پیده طولانه که سی آقا بی دوی غلامی قبل کردی و او چو پیسی و کومکون دارایی و چی شیش بیور کردی و ابو طول لغه خواه چی خور کردی او دوی او سر گروپی و بسیواد اصلا تاکلی و تو سی آقا نرمامت ترکی و نو آقا بسیو چون سیواد این ندرلو سیواد تحصیل این نو کردی آقا دی سر گروپ و وقتی سی سر گروپ و نو دیس ده تعداد یا تعداد اتلا زورو و لزورو کسانو تو چو ورسیدو نو پا دی وقت که دی گفتانا دی قدرت طلب خلق و دی پا موقع پسی گرزیدو پا قدرت پا پسی گرزیدو که دی بسی نگوی سا افغانستان دورا میلیون نفوس پا افغانستان که زوان کنی دا کمی قدرت ورسیدو دا خلق با دی نوی تا دا وقت ضرورت نوی چه دوی راشی دی دوی مرست نوی چه دوی راشی دوی بالاخره ارغال بکو کسنگا چه؟ روسان و افغانستان تراتللی روسان هم دا گروپ مجبور کو دا گروپ گفتنه دا واسه روسان را واسطو چون دیگه قدرت طلب خلق و قدرت پسی گرزید و قدرت وقت وقت دا کودتا لی داود پو سر گره کودتا وکره پرچمیان و خلقیان و پگره داود قدرت ورسول دوی چه یو تعداد کسان و چوکیب که پوگو دوره که پیدا که و روست داود خان نور دا چوکی نور که ولی دیگه روپ زید منیم پا قیام منیلاس پوری پوری کوش دا کودتا دی وان دی سایر کودتای منست را و دا دی روسان به دستور بندی و دیش دا قدرت وقتی شو بیرو به پخپلو کم دوی دور بی اتفاق و پخپلو کم دوی رازی نو یعنی پا قدرت طلب پسی قدرت پسی گرزی دو سی پخپلو کی وزنی که ولی مثلا نرمامه تراکه یه واقعی بالک تی پخلو کیو که اپی زلامین آغا مل که نیم لیسی که بیرو لیسی کاتی نشه اپی زلامین تیر کرده نوی دی روسان پا دستور بندی پا شمیان و روسان را بستر اپی زلامین مل که نو دا کار خود دی خواستن قدرت پسی گرزی دو دی که تعداد کم و جامعه پتولان پسی نگرزی دو مسلمانانو په وژلو باندې شروع وکړه نو په دې وخت مسلمانانو په وژلو دوی شروع وکړه یو تعداد کسانی چې په شمول یې ازرا صاحب په فامیل کې تقریبا یو اتیا کسه یا لږ زیات وکړل دای په یو ورځ په شهادت ورسول اپ اسلامي څلور سوه افسران بالیسار کې په یوه شپه تیر باران کړل اپ اسلامي دا کار کړ نو دا کارونه چې په ملت کې وسو ملت دی په هغه باندې دی په کلو باندې قیام ملي
تا تشویق سو قیام ملی تا راپورت سو دی عقیده اسلامی عقیده به بنا باندې او علما او پیتوانی صدیر کړي سله دوی سره جهاد مقدس جهاد روا ده با جهاد وسی ایدی با مخنیوی وسی نو په دې وخت کې ملت ټول راپورت سو دوی سی له دوی سره مقابله شروع سو دی ملت دی مقابله توان او طاقت نه درلودي سی په هغه وسی هغه مسوندای مثال دی هرات قیام او سی دی هرات قیام پورت سو په هغه وخت کې ترکی غوښتنه داوا سی باید روسان راسی خدا روسان نرالو نو په وخت دی هغه نو دا قیام ملي سي پورتو سي دي مقابل کوي د چن تون توان نه درلو طاقت نه درلو او کوم افسران کوم عسكر سره دوی سره هغه به مجاهدینو سره یو ځای کیدو په واسطه کیدو سلاوی به مغته ورلي ملت خاطر پوزو بده کی خوشورا ولم او دی ولما دي او دی افغانستان ولما او پټوا صدر کړه یعنی داهري حکم پیو کو نو جهاد سره شروع سو په دې جهاد شروع سو د دې توان او طاقت نه درلو روسان څخه کومک واخسته روسان کورما کومک واخیستل روسان رالو په واش باندې حمله وکړه افغانستان ټول ونیو اتي جنگ شروع سو ستر تروسه پورې دا بدبختي وي اصلي عامل د ما په نظر باندې ما په باندې دا کمونستان یعنی روسان چې بیا ووتل دا د افغانانو مقابله او جهاد او قیام چې بل اخر روسان دې ته مجبور شول چې افغانستان ووځي کنه بل روسان مشکلات روسان خو د سړي په راغلو خو دا دې په قیام دا د افغانانو په مقام د مقابله سره شروع سو په دې وخت کې اسلامي پوسو سروسان رالو یرغل کړی اشغال کړی ده د اسلام دغه د دوی مجاهد اسلامي مملکت سره مجاهدینو سره اسلامي نړۍ کومکونه شروع کړو هغه د اسلامي نړۍ د کومکو په واسطه باندې مجاهدین تقویه سو قوت وموندی سروسان تیښته مجبور سو روسانو اقتصادي سیاسي نظامي دغه شکستونه ټول خوړلي وو بالاخره په تیښته باندې مجبور سو وتښتېدل مننه ښاغلی حقیار ستاسو ارزونه هم غواړم په همدې ټکو ولرم چې د روسانو ماتې باعث د څه شوای یا څه باعث شول چې روسان له افغانستانه ووځي اقتصادي ماتی په روسیه کې داخلي ستونزې په روسیه کې کنه د افغانانو مقابله او باعث د دې شوه چې روسان له افغانستانه په شپږویشتم د دلو د دیارلس سوه شپېتم ووځي بسم الله الرحمن الرحیم د افغانانو د روسانو د ماتې او د شوروي اتحاد د شکست د لوړه کېدو په نړۍ کې د هغه شوروي چې په قلمرو کې به بې د شکل مر نه ډوبېده تقریبا نیمه نړۍ د دوی تر اخکېناک لاندې وه د دې ماتې بې د شکه اساسي بنسټیزه انګېزه یا وجه د افغانانو مقاومت د افغانانو مشجاعت د افغانانو مېړانه وه دا نور وجوهات هم وو خو د دې ټولو وجوهاتو اساسي منبع په افغانستان کې د روسانو سره مقاومت و د روسانو په ماتې یا د افغانستانو په وتو کې د افغانانو مېړانه وه د شوروي اتحاد په ړنګېدو کې چې تقریبا د مدني اسیا ټول هضم شوي جمهوریتونه یا نږدې چې هضم شي دا د دوی د معدې نه بېرته راوتل دا یو چې کله چې د روسانو سره د افغانانو مېړانه او قهرمانۍ باندې مبارزه وکړه دوی تیښته مجبور شو په دې پوه شو چې موږ په افغانستان کې د دوی بقا ممکنه نه ده یو خو دا و چې د افغانانو مېړانه د افغانانو مقاومتو تر څنګ د شرقي نړۍ په ضد باندې یو د کنفدراسیون جوړېدل چې په دې کنفدراسیون یا دغسې یو اتحاد جوړ شو هغه د وارسا په مقابل کې ناټو خو پرېږده د جهاد په بهانه کې د دوی په ضد باندې امریکایان چینایان ایران پاکستان ټول نړۍ د روسانو په ضد باندې شو څه باعث شول چې خلک د روسانو پر وړاندې پورته شي بالاخره څه شی ول په افغانستان کې چې خلکو نشو زغملی څو جهاتو یو خو د شوروانو د روسانو عقیده چې هغه بنسټ الحاد بې دیني وه دا د مسلمانانو لپاره د عربي نړۍ لپاره نظام مرنه وه دوهم غربي نړۍ ته په دې پوهېدي چې په هغه وخت کې په نړۍ کې دوه قطبه وو شرق او غرب نړۍ دو قطبي وه شرق غرب زغملی نه شو غرب شرق زغملی نه شو او روسانو ویتنامیانو سره مرسته وکړه امریکایانو ته یې شکست ورکړه هغه درد د امریکایانو په زړه کې وو کوم وخت چې روسانو په افغانستان یرغل وکړ امریکایانو وویل چې د ویتنام انتقام په افغانستان کې واخلو دا کار یې وکړ او تر څنګ یعنې وارسا ماته کړي ناڅو تر څنګ دا کار هم وکړ چې
په افغانستان کې روسان په ګوندو کړو چې د دوی د پیشرفت مخه ونیسي. د روسانو پلان دا و چې په افغانستان کې خلقیان د پښتنو وروزلي وو، همدغسې په پاکستان کې د دوی په لاس باندې جوړ شوی احزاب و، د پیپل آف ګوند، د هغه د خلقو ګوند چې په پاکستان کې د بوټو په مشرۍ باندې و، د هغو د ایا د هغو شعار د هغو هدف د هغې موخه په افغانستان کې د خلق او ډیموکراتي ګوند د شعار د ایا موخه ونیول شو. دوی مو کور کې نه ډوډۍ شعار د هغو ګرو ټیکه په اور مکان نه شعار دویم د دوی په الله باندې د فیوډالال بزت باندې مبارزه شروع کړې، دوی ځمکې تقسیم کړې، هغوی هم وکړې. په دې سواد کې په دې چار ساده کې د پښتونخوا کې دومره مړې د بوټو په وخت شوي دي چې بوټو به غوښته چې د خانان ځمکې په دېقانان باندې وشي. دا کار شروع کړی هم و، دغه پروګرام د روسانو د پاکستان لپاره هم و، غوښته چې افغانستان کې د دوی وړومبي پړه د پوره کېدو نه وروسته دویم مقابله پاکستان کې وکړي. په همدې خطر باندې امریکایانو په ځانګړې توګه په عموما د هغه جرماتو چې د امریکا د روسانو ضد و دوی سره لاس ورته کړ او د روسانو په ضد باندې د افغان مجاهدینو سره مرسته وکړه. نو په دې کې دا مې اشاره ولري چې د روسانو د یرغل پر مهال د افغانستان ځای ځایګی په سیاسي معاملاتو کې، په اجتماعي معاملاتو کې، په نړیواله سطحه په معاملاتو کې څه و؟ موږ خپلواکي درلوده که څنګه؟ د خلقیانو د قدرتونو وړاندې په افغانستان کې د دغه په مشرۍ باندې یو ولسي، یو مشروع، یو جمهوري نظام و. افغانستان د وړومبي وار دپاره د جمهوریت نه برخمن شوی و، او داود خان هغه څوک و چې د افغانستان دپاره ښې ارادې وې، یو خپلواکه، یو خودمختاره، یو داسې پاچا و چې په هېڅ قیمت باندې د افغانستان د خپلواکۍ باندې معاملې ته اماده نه و. د روسانو سره د برژنف سره دغه ترخې خبرې ته که ورځو چې هغه عاد کې ورته ویلي و برژنف و داود خان ته چې د نن وختونه دا ده چې داود خان یا افغانستان د په خپل خارجي سیاست کې ځینې وختونه سره مشورې کوي، او داود خان په روسیه کې هغه ته چې کوم جواب ورکړ، کوم منطقي جواب، کوم تاریخ جواب چې د نړۍ په تاریخ کې به د جمهوري روسانو تر منځ کوم پېښ شوی وي، هغه ته نه ورځو. افغانستان خپلواک و، مستقل و، پرمختګ په لور باندې روان و. داود خان په وخت کې ډېرې غټه غټه پروژې تطبیق شوې. افغانستان په هغه وخت کې د افغانستان اقتصاد د پاکستان نه ښه و، د حتی د ایران سره که خطر نه و، ورسره په څنګ په څنګ باندې روان و. شپږم د جدې نه وروسته ته اشاره کوم چې کله روسان افغانستان ته راغلل، د شپږم د جدې نه وروسته خو افغانستان د روسانو اشغال وکړ، افغانستان کورنیو خودمختاري د لاسه ورکړه، بهرنیو خودمختاري د لاسه ورکړه، د نړۍ د نفرت او انفجار سره مخ شو. د نړۍ د 200 هیوادونو نه 100 اتیا هیوادونو په افغانستان کې د روسانو په ضد باندې نظر وکړ. د ملګرو ملتونو 100 اتیا هیوادونو په افغانستان باندې د روسانو یرغل وغندې، په یو غږ باندې د افغانستان د روسانو وتلو غوښتنه وکړه. د دوی غوښتنې په د ملګرو ملتونو په سازمان کې ویټو شوې، نړۍ په ضد باندې ودرېده، او د افغانستان د روسانو په وتو کې هم د بابا د مېړانې تر څنګ د جنیوا تړون دا هم پکې نقش و. د ملګرو ملتونو سازمان د دې نقش هم پکې بارد، ځکه په روسانو باندې فشار راغی. د جنیوا د کنوانسیون غوښتنه دا وه چې روسان باید د افغانستان ووځي، تر څنګ یې په روسیه کې کورنۍ ستونزې راپیدا شوې، په روسیه کې اقتصادي تورم سره مخ شوه، انفلاسیون سره مخ شوه. دا انفلاسیون، تورم، اقتصادي ځوړتیا دا نظامونه چپه کوي، دا هېوادونه چپه کوي، دا امپراتوري چپه کوي. د روسانو اقتصاد ضعف شو، په روسانو فابریکې کنګل شوې، د روسانو په روسیه کې د ډوډۍ وار دپاره بېکاري خپل اوج ته ورسېده. دغه شیان و چې د شوروي اتحاد د ړنګېدو باعث شو، او دغه شیان و چې افغانستان د روسانو د ماتې سبب وګرځېده. یعنې په مجموع کې په دې کې د افغانانو د مېړانې سره سره دوی په تاریخ په پاڼو کې به د افغانانو د سرښندۍ نمونه ډېر کمې پیدا شو، خو تر څنګ یې د شوروان د خپل منځي ستونزې، اقتصادي بېکاري، د اعتماد بحران، د یو ښه اداري فساد بلده کړ نظام، لکه نن چې افغانستان په اداري فساد بلده کړ ده، دا هم په روسیه کې پیدا شو. خو د دې بنسټ هم دا و چې افغانستان کې روسان د ماتې سره مخ شو، افغانستان کې روسان مجبور شو چې مجبور شو کورنۍ ستونزې ورته پیدا شوې. مننه.
آقای ترسان اردیابی شما را میخوام داشته باشم. آزادی وجود نداشت، خودمختاری وجود نداشت، این باعث عادی شد که مردم افغانستان مقاومت کنه در مقابل خواب. پیش از اینکه من به جواب سوال شما برم، متاسفانه تا حق نونم یک تعداد بی سوادها درک نکردن که افغانستان چطور در هیچ زمینه مساعد شد، که من پیشترم تفصیلات دادم که زمینه برای شوروی وقت مساعد شد و چی باعث شد ما امروز چی باعث است که ما دامنگیر ما شده و همی که قبلا شوروی آمده بود و فعلا 49 کشور آمده. دیگه ای که آقای حکمت میگن که اونا شوروی به حساب کافر است، امریکایی انگلیسی، فرق بین شوروی و امریکایی و انگلیسی و سایر کشورهای غربی که هنا را بر ما اینا توضیحات بتن، یک دوم دیگه زیاد کوشش میکنم که به حساب توهین به رهبر کسی نکنم و به شخصیت ها نکنم، ولی نام همیش توهین میکنن. بین سابقه آقای حکمتیار از خود مردم کندز بپرسید که دوره بچگی از اونا چی نوه یک اوید داشت. یک دوم دیگی در تمام در قتلا که جمعیت هم مسلمان و هنا با جمعیت درگیر بودن، جمعیت هم جهات میکرد، هنا هم جهات میکردن، چرا یکی دیگه خودم میکشتن؟ آیا همی حکمتیار نبود که روزانه بعد 3000 راکت هم مردم افغانستان به خصوص مردم کابل شاهدش بودن؟ بین ما باید درک بکنیم، باید بیید بیندشیم که چطور کشور خدا از چنگال اینمی کشورهای مختلف نجات بتیم. ای که دیگه ما صحبت بکنیم فلانی و بیسواد بودی بود او استاد بود، آقای ترکی معلم بود در یک جای، او را چطور میتونن که بگوین بیسواد؟ من از هیچ کس حمایت هم نمی کنم، نه آمی عروس هستم و نه آمی شوروی وقت، من آمی کشور خود هستم و از مردم خود هستم. ای آیا امریکایی و چینایی و سایر کشورها، حتی اسرائیل که بر از اینا کمک کردن، اونا مسلمان بودن؟ اقدر حلاق مندی و دلچسپی بر اسلام داشتن که بر از اینا صلاح دادن که برن؟ پیشتر هم دوستای ما خودشان هم در ارتباط با شوروی گفتن، هم حواملش گفتن، خودشان جواب سوال خودشان دادن. بیاییم ما همروز چرا به چنین چالش ها مواجه هستیم؟ چرا همروز دامنگیر از این کشور جنگ از جدال است؟ چرا ما همروز آن وقت هم حمایت کننده های داخلی داشت؟ ببینین یک چیزه، و ما هیچ وقت نباید که غلام بگویم. اگر غلام بگویم آقای حکمتیار به شمول در مجموع تمام اعضای حزبش غلام پاکستان است، غلام عیسای پاکستان است. اینمی فعلا از پاکستان نان میخوره، از پاکستان چای میخوره، تحت اوامر قمانده پاکستان در پاکستان زندگی میکنه، با سرنوشت از این کشور و مردم با بازی میکنه. پس چی ضرور است که فلان غلام است و فلان غلام بود؟ هیچ افغان نه غلام شدن میتونه. بیاین حوامل اساسی شو ببینه. من اشاره کردم که امریکا میخواست انتقام خود بگیره و امروز هم که آمده ایجا نه بخاطر حزب اسلامی آمده، نه بخاطر خلقی و پرچمی، نه بخاطر جمعیت و اتحاد و محاز و نجات، و نه بخاطر بیوزن و اردمشهید. او هم ایجا آمده آرزو و آرمانهای خود داره، استراتژی خود داره، پلانهای خود در این کشور تطبیق میکنه، نه برآوردن به حساب ایجا آوردن اسلام. اگر هوتراز در زمان شوروی وقت که اصلا نبود، همین زندان ها نبود که در دست شوروی وقت بوده باشه، و یا شبانه 500 ناموس افغان بره بعد همی توسط یک تعداد او باشه و
وطن فروشا و ناموس فروشا شبانه امیالش 500 دختر از وطن زن از وطن با شما چی بیره مقایسه میکنید؟ ببینید ما اینجا ببینید یک چیزه اون زمان این زمان هر دوش یکیز بره ما او هم ما در ابتدا گفتم که شوروی وقت تجاوز کرده بر افغانستان بازم میگم که تجاوز کرده بر افغانستان اینمی کشورهایی که به داخل افغانستان شده اینا به خاطر استراتژی و پلانهای خود آمده گفتم این پلان 50 سال قبل امریکا بود که چطور بتانه از ما افغانا استفاده بکنه هنوز ما پیش از اون ما گپای سابق میگردیم فلان غلام بود و فلان ای بود و فلان او بود و فلان او بود ببین تو شما یک بار اجازه بتن آقای حکمت اجازه بتن تو را ما در صحبت های مداخله نکرده وقت تو اصلا وقت نداری تو لیاقت از امید چی را نداری چی هستی؟ من اگر نداری؟ چطین چطین کاری نزدی؟ گفتان چطین بازم؟ خب برای مردم معلوم از که چی هست تو اصلا چیز نکو که باز قانون در دست خود میگیرم چی نمیگیری؟ قانون را گرفتن چی کنی؟ خیلی افغانستان آقا سوال من را جواب بدین اشاره داشت که خدایی من در خود نداشت در رابطه با خود مختاری ببینه جانم من بازم میگم ما کسایی بودیم این در مجمع تماما مردم افغانستان بازم میگم هم ما افغان هستیم هم ما تلاش از اینمی را داشتیم که هیچ خارجی نبه اینمی لحظه اگر ما غلام می بودیم در مجمع تماما اعضای حزب دموکراتیک خلق افغانستان می بود خب برازی به تفاوت بود که چی با شوروی وقت غلام می شد یا با امریکا امروز با امریکا می رفتیم غلامی امریکا را می کردیم غلامی انگلیس را می کردیم غلامی جرمن و دگه و دگه را می کردیم منظورم از چی هست ما هم افغان هستیم امی 26 دلوه آیا دکتر سید نجیب الله شهید نبود که روز 26 دلورا 26 دلورا یه گم نزدی تو الان حالا من از خود دفاع میکنم تو باز او را شهید نگو خلاص دیگه تو دیگه پای او را 26 دلورا روز نجات ملی اعلان کرد روز نجات ملی اعلان کرد که امروز هم این ادامه داره و امروز هم این رخصتی است بنابراین بیاین بازم میگم دین که بدون در نظر داشته تماما مسائل اینمی امروز من سوال دارم طالب مسلمان نیست تشکر بسیارم ستفر زمان امغان پنجه بندی چه خپل ډاکټر صاحب نجیب وتوانی د چې روسان له افغانستان او باسي او د دې ورځې ته د نجات ورځ ویلې ښاغلی تورسان وایي چې اوس هم له هغه وخت سره که مقایسه کړو که چېرته غلام اشاره کېږي ډېری غلامان شته دي چې په افغانستان کې ژوند کوي د ښاغلي حکمت خبرې دي زه دا خبره کوم چې دا اصلا دا ملت د څه په خاطر په دې مقابل کې پورته سو دا ملت ولې قیام وکړو ولې مقدس جهاد باندې شروع وکړه دې څه دا دې ټولې پرېکړې د دغه ګروپ ټول پریکړې د وحشي کارغران ګروپ ټول پریکړې نامشروع پریکړې دی چې مسلمان وژنه پکې وه د جایدادو د غصب فرمان دغه طریقې صادر کړی فرمان ستا موجود دی په ارشیب کې بهیي دغه د غصب د جایدادو فرمان طریقې صادر کړی چې ملت یو قیام وکړو او ټول جوړښت جوړښتونه د دولتي ظرفیتونه دی تر پښو لاندې کړو اسلامي او افغاني ارزښتونه تر پښو لاندې کړي دي ټولې تر پښو لاندې کړي دي نو په دې ارتباط باندې قیام ملي شروع سو ښاغلی تورسان وایي چې جهاد په نوم څه شی نه و خپله نجیب وتوانېده چې روسان له افغانستان وباسي نو نجیب څه وو نو ولې نجیب په دې به نجیب خاصا ګوره دا خبره خو د تورسان صاحب چې کوي دا خبره غلطه ده دا خبره څوک نه مني دا افتخارات و دا د جهاد برکت و دا د جهاد قوت و چې خدای جلاله کومک کړی له مسلمانانو سره چې نجیب ووتل و څه نه ورته پات ټولې ولسوالۍ وي ټول ولایتونه خلاصي وو یوازې مرکز د کابل پات وو مرکز او کله نجیب دومره ظرفیت درلود نجیب کله دومره ظرفیت درلود له ریاست جمهوري تر میدان هوایي پورې ونه ووت چرا رو بزول؟ ملیشا رو بیرت رو بزول؟ اینجا مردم افغانستان قضاوت بکنن اینجا مردم افغانستان قضاوت بکنن اجازه بدید با این شرماور هم مثل فیلن اجازه بدید این خود گرم رو گوش بگیرانی آقای کرزی توسط هلیکوپتر میره گرم رو گوش بگیرانی زمان نماندیش کسی نماندیش کسی نماندیش
امی من اشیا از دکمه من دستان دیش داریش دار بندیش کرد دم دارد هی خزربیت نه باش خزربیتی ندولو نجیب خزربیت ندولو نجیب یاو دی مسلمانانو یا قاتلی مسلمانان دیر مسلمانانی رجولی دی وقتی سر ایست خوابیو داخل مسلمانان دیر رجولی دی پو خاور کی زندی خا کول زندی مسلمانان پو تر خاور لندی کول دو خاغه نبی نبی ما بس نبی چرخی ما بس نبی نبی قضای نبی نبی عدلی ای نبی ایچ شو نبی نبی تو زندی زندی خا کول زندی خا کول اپنر شهر ماور بله چی خاور سلوار سو افسر اپنر شهر ماور است که هی حرفت سلوار سو افسر اپو بالیسار کتر باران نو زه ما ایدام زه بیا ایدامی اگم کتر پو وش پای پو بالیسار کتر باران کلی نی سلور سو کاسه په کوم کې یو نفر د پټار جنډال د پټار د ګروال د پټار ژوندۍ زړه ولم دې مسته سلور سو کاسه نو دا نه چې ته د محکمه چیرې و سره والی چیرې و په ټول مسلمانانو به ویني په باندې خاني نه دی نه دی تر خاور نه دی کول ژوندۍ به خکول یعنی د نجات د ملي ورځ دا کاغلی ډاکټر نجیب نومول دا کنه بلچا بلچا خاغلی تورسان هم دې ټکو ته اشاره کوي چې دا باید د دې شو چې خپل کاغلی نجیب وتوانی چې روسان له افغانستان وباسي او بلته کې اشاره کوي کچته د غلامان ته اشاره کوي غلامان ډیر شته دلته د پاکستان غلامی ته اشاره کوي ستاسو اردونه په دې ټکو غواړم چې له دینه پر روښانتیا کې خبرې وکړي چې افغانستان یو ملت شو دا یو څو زره کسان په مقابل یو ملت کې هغه کولای شو مقابله کولای شو دا شل زره یو لک دا یو لک کسه د ټول ملت مقابل کې مقابله کولای شو چې دې خبر را خبر نه مون دا د ملت زور او د ملت قوت او د ملت دې ته ډیر څه کلی پاتو روسانو شکست خو اقتصادي سیاسي نظامی دا ټول از خپل سیدرلو دا نه لاس ورکړو مانه کسان ورکړو مانه نه مان کار حق اساس ارزونه هم غواړم پام دې ټکو ولنم چې راځي په دې باندې وغږیږو چې واقعا افغانستان په نړیوالو معاملو کې خپلواکه وکه څنګه ښاغلی تورسان وایي چې اوس هم هغه خپلواکي موجوده نه ده هغه مهال کې بندیخانې یا بندونو شتون نه درلود یا زندانونو شتون نه درلود خو اوس یې نړیوال په خپل لاس کې لري ستا تازهونه په دې ټکو غواړم ولرم زه څو فایتونو ته اشاره کوم په مجموع کې او دا د حقایق په توګه باندې دي او زه مطمئن یم چې دوستان به راسره مني یو خدای د چې کسو عمومي دا حکم کوي چې په اوس یې په هغه وخت کې په شوروي اتحاد کې اوسېدونکي غوږ روسان کافرانو دا خبره ناسمه ده په روسیه کې همدا اوس 10% یا د روسیې د نفوس 10% مسلمانان دي همدا اوس په هغه وخت کې د شوروي اتحاد د شپاړو جبهتو موقتیان سره د مسلمانانو اوسم دي تاجکستان ترکمنستان ازبکستان قرغیزستان په تاریخ د ډېرو قربانۍ ورکړي دي که څوک وایي چې غټ امریکایان کافران دي بې ځایه ده که څوک وایي چې غټ انګریزان کافران دي بې ځایه ځکه انګریز امریکا دا د قوم نوم ده دا د روس دا د سیمو په سیمو باندې اطلاق کېږي عمومي حکم ښه نه ده دویم په دې کې شک نشته چې په افغانستان کې د روسانو په اشغال هم اشغال و کفري اشغال و او افغانانو ورسره د یو کفري نړۍ په توګه معامله وکړه نن حج په افغانستان کې اشغال و کفري اشغال ده افغانان ورسره مبارزه کوي د امریکایانو اشغال دا د روسانو د براءت باعث نه ګرځي هغه هم اشغال اوس هم ده دې ته شک نشته چې کوم جنایت چې اوس امریکایان کوي روسان دومره نه وکړي او روسان دومره وحشي دومره قسي القلب دومره برحمه نه ول کوي چې دي په دې شګه وشته ده خو او سم افغانان مقاومت او مبارزه کوي په خیم کړه ده او ته تسلیم شوې دي په خیم تسلیم شوې دي او دا خبره چې دا په شخصیتونو باندې تیرې ما په خخمه ده زه وایم چې په دې شګه وشته د تاریخ د بنګ مسافر باندې وشته ده د تاریخ د بنګ مسافر په هغه وخت کې پیزیدش سلیخ سال اوران دی دا دیو خم آیان دا دیو آغا یخ خو دا چه کمی مفکوری دا بار دعوه سره دا کمی مفکوری بار دبان زبان سوید و مسابری سنه شروع شو دی دیو هدف دی خلقی نظام و دی خلقی فکر دا پار مبارزه و آغا خلقی و خلقی فکر دا پار کار که دیو شب نشته خو پا دیو هش شب نشته دا چه که زرب تارکی راگون که دیک میتر پس نرسیگی که د زر ترکو فکر د هغه واقع وزه منطق ورته وکړي د حکمتیار یو تفسیر پسې نه رسېږي موږ د افغانانو د افغانانو بدلوږو
دی هغه بتل دی چې دښمنو وژنه مېړنه وژنه مېړنه وژنه د تاریخ استعداد په خپله کچه باندې ستاینه وړ ده اما په هېڅ ترتیب پر ترتیب نه په حکمتیار پسې رسېږي د حکمتیار د هغه اما کوم ټکي ته چې ښاغلی تورسان اشاره کوي چې ملاتړی پاکستان ده او د تاریخي ملاتړی به روسیا دا څنګه سره کولی شو دواړه ګاونډي هېوادونه دواړه زموږ مشکل ځان حکمتیار چې پاکستان ته پناه ویوړه خو ځکه ویوړه چې روسان افغانستان باندې یرغل وکړ روسان د افغانستان ونیو په افغانستان کې د روسانو په ضد مبارزې د پرته چاره نه وه مجبور شو چې پاکستان د موږ ګاونډی هېواد و که پاکستان تیری کړی وی موږ مجبور یو چې روسیې ته پناه وړی وی موږ مجبور یو چې د امونه پورې وچې وی که ایران کړی وی مجبور یو چې دې خواته د غرب نه مشارق ته د خبرې که نورس ته نه وی چین ته منډه وړې په دې حمله او د پامیر په غرور ختمې وی یو د مبارزې د برخه سنګر ورته وی کنه دا خبره چې حکمتیار غلام ده زه وایم چې دې کې بس نه کوم حکمتیار د روسانو په ضد باندې جهاد کړی وی مبارزه کړې وی ټپې کښېنه خو د تسلیم نه شو اوس هم د ترسو ته دا خبره سمه ده چې اوس ځینې مجاهد نماګان شته تش په نوم جوړېدین چې هغه لکه ده چې ته اشاره وکړه چې حتی امریکایانو دپاره د نجونو سپورټ کوي او هغوی په خود د هغوی اعدا قبه په خود موجودینه وه خو مجاهد هغه څو چې واقعا مجاهد و او ده هغه په سر باندې چې ورته د بټان تیر کړي نه د خپل عقیدې نه وړي نه بېنمیسینه شاته کوي مالنه بېرته تا ته راګرځو آقای تورسان ادیبی شما را میخوایم داشته باشم مبارزه با بدبختی ها مبارزه با بدبختی ها را اشاره میکنم که 1357 که شروع شد بدبختی ها اما مبارزه میشد تا 1804 در افغانستان صورت آمد ببینید من یک چیز خدمت عرض بکنم پیش از این ما بارها گفتیم او کسی که بخاطر خدا بخاطر وطن بخاطر مردم جهاد کرده سر تعظیم خم همیش از طریق تماما رسانه ها گفتیم او کسی که بخاطر بلند منزل از نام جهاد مقدس از نام این آن استفاده کرده لعنت و نفرین در هر مقام موقفی که بودن و یا هستن ببین یک چیز خدمت ببین یک چیز ببین آقای حکمتیار برای خود از اینا و برای خود آقای حکمتیار معلوم است که اونا در وقت زاهدخان و در وقت داودخان فرار کردن به پاکستان رفتن او آده خود انقلاب هم نشده بود کمونستان نبود ببینن ما عرف نزنه حال شما شما حال اجازه میتن من گپ خودم بزنم باید بعدا گپای من خودت رد بود ببینن او وقت زمان هم فرار کرده بدن که داود خان بود، زاهر خان بود و باعث بدبختی افغانستان من در بازم میگم من از شوروی دفاع کردم و نه میکنم یک مثال کوچک امی طالب ها مسلمان هستن یا کافر؟ بیای بر ما جواب بتنیره اونا بخاطر خدا بخاطر وطن مبارزه میکنن یا نمیکنن که میکنن چرا او را همه روز بمبارد میکنن چرا در پشت میله های زندان همی دولت اسلامی فعلی مندازه همی مجاهدین مندازه در پشت میله های زندان اونا را میکنن اجازه بده ببینین هر نظام و هر افسرش مکلفیت من نه غلام ترکی بودم و نه غلام کارمل و نه غلام نجیب فقط من بخاطر وطن خود مبارزه کردم بخاطر تأمین صلح و ثبات مبارزه کردم و میکنم دیگه ای که ببینید هفت ثوره
اگر بدبختی های آمده بنا با اینم عواملش هم گفتم، بازم میگم که از هنمو روز تا حق نون اینمی قبل از وان مداخلات اینمی کشورهای زی دخل و شوروی وقت و جنگ سرد باعث شد که در افغانستان مداخلات صورت بگیره و فعلا هم اینمی کشورهایی که آمدن مداخلات هست در هینجا و نمیخواهیم که مردم افغانستان در تأمین صلح و ثبات زندگی بکنن. دیگه افسانه و بهانه نیست. در اینجا هشت سال ببینن، هشت سال وقتی که مجاهدین آمدن همگی از اینا آمدن، چی باعث شد که در هیچ جنگ کردن و تقریبا در هر گوشه شهر کابل یک حکومت بود؟ بیاین قدرت طلبی بود، هم قدرت طلبی هم جنگ های استخباراتی بود در افغانستان، بخاطر از این که نمی زمینه بر امریکا و انگلیس و ناتو و سایر کشورها مساعد شده تا بیه. ما از این بجای از این که درس عبرت بگیریم و بفهمیم که چرا نمی به حساب جهاد شکست خورد، چرا فلان شکست خورد، چرا فلان شکست خورد، همیش یکی دیگه خود به باد انتقاد میگیریم، یکی دیگه خود هنوز هم میخوریم و میگن که فلان خوب است فلان خراب. والله همه ما خوب هستیم در صورت که فریب یک تعداد از کشورها و استخبارات جهان را نخوره. تشکر کاغل حکمت استاف از اون امکانم دو قدرت لپار مبارزه و چه اتم بسانیم دوام پیدا کرد کاغل تورسن وی او جهاد لدی سره دا جهاد تر پختن لاندې مې به یعنی واقعا د قدرت لپاره مبارزه وکڅنګ کنه ولې په لاتم د سول لدی الله سو یو یو مست جنگ دوام پاید. ما مخکیم در تو انس خپل د نجیب ظرفیت نه دلو دین سالم مدیریت نه دلو اینه ځبن نه خو دا ګوره په دې کې د ګوز دی نه ته ولې چې کنه نن تعرض سول نه بو کومندان اکثر ګروپ بود نه کومندان او ولایت ازو مسولی بود نو قیاو کنه ذات نه پس نه بس مسلک ما دار تو عجبا نمیشه عجب دمیزیم گوش بگی خیلی حکمت فرقیتی ندارم به زرف سالم که اصلا زرف نداری که تو همی گفت سالم اداره سالم سالم اداره ندارم نه نو وقتی دی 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 درسان و نور سر گروپونه وطا کل نور سر گروپونه جور کلو نور سر گروپونه وطا کل کودتای که وطا بایی لگ میدانوی را گذر بندی خانه دیگه نیست قدرت دو نور سر گروپونه ورو لکه مزدک لکه عصیب دلاور بابا جان منصور نادری جنرال مومی دی کسانو کودتا پی دی وکړه او غوته دستور ورکړه سوی چې یو تعداد مجاهدین ښارو ته مه پرېږدئ او دغه څه قوت چې په داخل د افغانستان کې وجود یې درلود ولایتو په سطحه ولسوالیو ختمې دا هغه یو تعداد کسان ورکولي وو چې هغو ته مه تسلیموئ دغه هغه ډلې ته مه تسلیموئ مثلا هغه څو ډلې به وي چې هغو ته مه تسلیموئ په دې وجه باندې جنګ شروع شو دغه کسان په راس کې وو تانگونا زیری پوکونا زیری دارونا تیاری دا غن شایان طول دو قماندانان سرو جندال مومی اتبا نبید که دالامان که قماندان منصور نادری و عصیب دلاور و نبیر مزدک و نمان مدود بابا جان دا خلق یعنی دا غوی دی جنگ تا بعد لاتم به سوار دوام ورکه دو غوی تا روسان و دستور ورکه این دای سر گروپان جو کلو دی ملیشه و دی پارا سی دا غوی تای سر گروپان دی په نجیب باندې کودتا واسوه دا خلک دي ته دستور ورکوي چې هغه یو تعداد مجاهدین خاورو ته مه پرېږدئ جنګ شروع شو وخت یې څوک دي د قدرت طلبي جنګ نه وي خو خبره دا وي چې د قدرت دوی نیولې وو قدرت یې قبضه کړی وو نور کسان یې نه پرېښو چې ښار ته راغلي وه په ښار کې ګشت ګزارې کړی وه بریکونو مننه مننه ښاغلی حقیار ستاسو ارزونه غواړم کشپګوشتم د دلبې له اوس له 2014 کال سره مقایسه کړئ وروسته له هغه موږ له جنګونو سره مخ شو وروسته له دې به له جنګونو سره مخ شو که څنګه زه شپږویشتم د دلبې هم د افغانانو افتخار ګڼم د افغان مجاهد ولس افتخار ګڼم او د 2014 نه وروسته چې امریکایان د افغانستان وو د هم د افغانانو لپاره افتخار ګڼم او خدا به خدای کریم د افغانانو په تقدیر کې کړی و چې د چنګیز د انګریز ماته د افغانانو په نصیب کړی و د روسانو او د امریکانو ماته د افغانانو په لاس باندې نوښته کړه دا د افغانانو لپاره ویاړ ده. ماته دواړه ورځې یو شهکاري حتی له کډم چې د ورته اشاره وکړه چې روسانو دومره وحشت په افغانستان کې نه وکړه څومره چې امریکایان کوي او څومره چې دوی کوي دواړه د نجات ورځې دي دواړه د خلاصون ورځې دي او خدای دې وکړي چې موږ د 2014 وروسته د یقین نجات سره مخ شو.
مامن له نورستان له النجاس رني مخشوي لوم دس لاتم دسار د دیاله سو يوم کله نورستان مون ډير بدبختي وليدل دون نام جهاد کې تلفات نو ور کړی چې نورستان مر په دې کې شاد نشته په دې کې شاد نشته د نورستان ماته د نجات ورځ ده د شوروي امپراتوري د روډ کې د ولادت پر نجات ورځ ده دا چې هغه روس په خپل منځ کې خطو کې کړکېږي دا به آزاد بدمرغي ده د دې بدمرغي دا بدمرغي دا په حقیقت کې د روسانو دوهمه کودتا وه د روسانو د ځینو تشپلمنو جوړونو سره چې همېش دوی سره پروتوکول امضا کړی و د دوی نه پیسې اخیستې د هماغو په دستور باندې په نظام کې جنرالان پرچمیان خلکان ورسره ملګري کړل او د اسلامي انقلاب د بریا مخه پرې ونیوه روسان په دې ښه پوهېده چې نور د ډاکټر نجیب نظام دا د نور مقاومت نشي کولی خپلمنځي کړکېچ سره مخ شو د خلکانو پرچمیانو جوړونه هم شروع شو د نجیب په نظام د سبه پسې راپورته شو دا نظام رنګېده د دې نظام بقا ممکن نه و دا د روسانو ظرفیتو کفایتو چې زه د مجاهد نماګانو راپیدا کړ د مجاهدینو سره یو ځای د اسلامي انقلاب په هدف باندې بیا کودتا وکړ بیا جنګ شروع شو دا یعنې د په حقیقت کې د ثور تمه دا د اسلامي انقلاب د بریا د مخنیوي ورځ ده معنی بله د یو بل ټکي چې د ثور سره وکړه ګورو موږ وایو چې موږ غلخه یو په افغانانو کې جوسان شته په افغانانو کې غلامان شته په زرګونو زرګونو دي که موږ چې نشته په کې ډېر زیات دي د که په افغانانو کې غلامان نه وایي نو روسان راتلل نه امریکایان راتلل د دې الفاظو سره مخ کېدو نه مجموع بیا دکتره اشاره بکنید جنگ نفوذیان دکتر نجیب ادامه داد ببینید یک چیز خدمت از بکنم جای تاسفی است که دوستای ما هم میگن که نجیب و اروسا دیگر پیشش پذیرا نبود قبول نکرده بودن به خاطر از اینکه اونا هم ایده زد شوروی را داشت دیگه این که بازم من میگم در ارتباط با هشت ثوره وقتی که مجاهدین آمدن هشت ثوره و برشان حکومت تسلیم داده شد سقوط نکرده تسلیم داده شد که و تلویزیون ها در مجموع همگیش جهان شاهد است که توسط وکیل حکومت بر آقای مجددی تسلیم داده شد نسخ بود دیگه این که تعداد زیاد را که میگن ما اکثرش هم میشناسیم که اونا قماندانای پروتوکولی اما دولت وقت بودن دیگه این که ببینین چرا بعد از هشت سال همه قدر مردم افغانستان بدبخت شدن و بدبختی های بیشتر را دیدن و امروز هم که اینمی امریکا آمده با اون وقتی که شوروی در افغانستان آمده بود یک تعداد از وطن پرست های از این کشور تانستن که حد اقل وردی خود خواه اکمال بکنن صاحب اسکات ساختن صاحب لونا ساختن صاحب بالاتر از 4000 چنگ تنگ زیری ساختن 700 چند پروانه‌های جنگی داشتن و به حساب از لحاظ سلاح‌های خود را ایزا اکمال کردن ولی در مجموع با آمدن 800 در همه گینمی سلاح ها به پاکستان رفت میلاش بریده شد کلگیش رفت و امریکا آخرین بار که آمد در برای سقوط حکومت طالبا یک تعداد تانک هم که بود او رو بمبارد کرد تیاره رو بمبارد کرد امروز صاحب هیچ چیز نیست و به این افکار رو هم میکنم در صفحه از اون هم بارم پندیتی که واقعا به بدبختی و دوام اتم ده سور رو او من هر چه پا اتم ده سور که للا سور کلل کچن نه من ده دیر شد پر اون ده سور هم للا سور کرده دیر شد دیر منوی امدی رزختونه خو اتم ده سور ده اون ده سور امتداد دوام و دماغ بدمرغی دوام و روسانو و که ترسه ده جهدی اما دوام مجاهدین رو کرده نه اگر ترسه ده چه مجاهدین مجاهدین به هم ده دوام بده مقامتو کرده دا مجاهدین مجبورو چه ده دو ده قربانه و بانده کودتا وشه و ده پاداه و بانده کودتا وشه دماغ روسانو ده نظام اما افکار اما سترستان پا واق بانده خیلی باچه اما مجاهدین بیر مجبور شد ده سلامه مطلب ده سلامه فکر ده احیاد برده مبارده وکنه نه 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 خواهل حکمت لنده تو بیا بسم الله رفت سوک چی پو نماش رو کرن و ابتخار کنی آیا دا دوی مجرمی میدی و سوک چی ابتخار کنی پو نماش رو کرن و باندی دیو گروه در ما خبر
بلا خبره دا چې دا توسن سوال چې تیاری او ټانګونه دا ټول پاکستان ته ورسپنی شي دا یو ورسو کوم ټانک ټول تاسو خراب شوی شي ولې کوم ځای خرڅ کړی یا عام ځای نه وي یا مثلا یو هغه به ورسنه پروس نه وي دا خبره صحیح خو دې هغه مکمل وږي چې موږ درلود مکمل وږي نه باندې وو هغه وږي چې څوک ورته پېټلو ورته پېټلو یو دا ګروال دا ګرمان جنرال دا خلک دا رتبه شي دا ټول په خوله نه کوي ټول خو دا کوي جنرالان کو ما هم چې کو بسیار کوتاه میگم ببینن جان من بازم تاسف میکنم که در مجموع ما از رهبرها و لیدرها و همش گفتم لعنت به او چپی که وطن فروش است لعنت به او راستی که وطن فروش است ببینید این که در مجموع بازم میگنید در مجموع پرونه ترگوش پرونه چیزی بیا سو درگوش جی تذیر این دست چون پلور بکنی که اللہ سپرم اللهم مجموع